کابل ته د پاکستان د صدر اعظم سفر او د پخوانی زړوج منو تکرار پاکستان ته د افغانستان د چارو د سپارلو په تړاو د امریکا او پاکستان د توافقاتو افشا کیدل او چین له فلیپین وغوښتل چې د امنیت خرابولو هڅې پرېږدي قدرمنو لیدونکو سلام دا کابل نیوز د شپږو بجو خبری سرویس ته خرغلاس نن سه شنبه د 1404 نوی کال د غوی میاشتې 22 نیټه ده چې د میلادي کال د می میاشتې له 12 نیټې سره سمون لري په مخکړې بشپړ خبر نوته افغانستان او پاکستان د ډیورن کرخې په اوږدو کې د ترهګرو پر ضد په ګډو عملیاتو هوکړه کړې ولسمشر غنی وای افغانستان او پاکستان د مهال لګړ دښمن سره مخ دي او د پاکستان صدر اعظم ډاډ ورکړی چې دغه دښمن پر ضد به مشترکه مبارزه کوي ولسمشر غنی وای چې په سیمه کې له ترهګرۍ نه تر ټولو ډیر پاکستان زیانمن شوی د پاکستان صدر اعظم د افغان سولې له بهیر سره یو ځل بیا خپلې زړې ژمنې تکرار کړې او وایي په افغانستان کې د وسلوالو طالبانو نویو فعالیتونو دوی هم اندېښمن کړي د پاکستان صدر اعظم نواز شریف کابل ته په خپل سفر کې له افغانستان سره یو ځل بیا خپل پخوانی ژمنې تازه کړې ولسمشر غنی چې نواز شریف سره تر لیدنې وروسته ګډ خبري کنفرانس ته خبرې کولې وایي پاکستانی چارواکو ډاډ ورکړی چې د ترهګرۍ پر ضد مبارزې په برخه کې به خپلې هڅې ګړندۍ کوي او د ترهګرۍ له اړخه دواړو هیوادونو ته د متوجه ګواښونو پر ضد به په ګډه دفاع کوي ولسمشر وایي پاکستان په سیمه کې تر هر چا ډیر له ترهګرۍ زیانمن شوی او د ښه او بد ترهګر بیلول د هیڅ هیواد په ګټه نه دي منطقوي او بینالمللي تروریزم دا جنګ یې په موږ تحمیل کړی او په تاسې هم تحمیل کړی هغه مملکت چې له دې وضعیت نه له ټولو نه ډیر تر صدمه وړي پاکستان دی او په ګډه افغانستان او پاکستان باید دې حالت سره مجادله وکړي او په ګډه هغه شرایط د سولې ثبات او رفاه راوړي چې موږ ټول ولسې غواړي او دواړه ولسونه غواړي د پاکستان صدر اعظم د افغان سولې بهیر سره په خپلو پخوانیو ژمنو یو ځل بیا ټینګار کوي او وایي اسلام آباد خپلې ګټې په یو باثباته افغانستان کې ویني نواز شریف د ترهګرۍ پر ضد پر مبارزې ټینګار کوي او وایي له ولسمشر غنی سره په لیدنه کې د ډیورن کرښې په اوږدو کې پر ګډو او همغږو عملیاتو هوکړه کړې او دا عملیات به دوام کوي پاکستان په افغانستان کې د وسلوالو وروستي بریدونه محکوموي هغوی چې د دواړو هیوادونو ثبات ګواښي باید قوي ځواب ورکړل شي موږ به د پولې په اوږدو کې د ترهګرو پر ضد ګډ او همغږي عملیات ترسره کوو افغان سرحدي پولیس بریزو او په دې برخه کې به استخباراتي معلومات تبادله کوو د پاکستان صدر اعظم هم ترهګرۍ ډلې د دواړو هیوادونو دښمن بولي او وایي د افغانانو په مشرۍ د سولې د ټولو هڅو ملاتړ کوي ایموک باس پاکستان سر هم پا مشترک و خطراتو بانده ده او هم پا مشترک و گتو بانده مشترک خطرات پا ده اساس بانده چه لکه چه جناب صدر اعظم سب تاسی ویلی دی او موک همیشه تکراره و خواه و بد تروریزم نن نسته تروریزم ده بچه پا پخیور که یا بچه پا یا خیلو که اینی وینه لری این قدر لری او طول باید پا گده ده خطراتو پا مقابل که او داریگو پاکستان دیو متحد افغانستان غوښتن کړي موږ د سولې په برخه کې همکاري تجمن یو او د افغان حکومت په مشرۍ د سولې د بهیر ملاتړ کوو سره له دې چې د پاکستان صدر اعظم له افغان حکومت سره د سولې او ترهګرۍ پر ضد پر ګډ مبارزې ټینګار کوي خو وکتل شي چې پاکستانی چارواکي دا ځل په خپلو ژمنو تر کومه بریده عمل کوي یوه تازه افشاګری ښیي چې امریکا د اوساما بن لادن د وژلو په طرحه کې
له پاکستان سره توافق کړی و چې تر وژل کېدو یوه اونۍ وروسته به اعلان کوي چې بن لادن د بی پیلوټ الوتکې په برید کې د افغانستان د هندوکش په لمنو کې وژل شوی. د یو امریکایي څېړونکي نوی تحقیق وایي چې امریکا پاکستان ته اطمینان ورکړی و چې له افغانستان نه د امریکایي ځواکونو له وتلو سره هممهاله به د افغانستان چارې پاکستان ته سپاري. د چارو شنونکي په سیمه کې روانه لوبه او د القاعدې حضور د افغانستان د بدنامۍ لپاره د اسلام آباد او واشنگتن ګډه طرحه بولي او وایي چې واشنگتن یو ځل بیا افغانستان پاکستان ته سپاري. په پا پاکستان کې د القاعده شبکې د مشر له وژل کېدو څو کاله وروسته داسې ښکاري چې واشنگتن او اسلام آباد دواړو د افغانستان د بدنامۍ لپاره ګډه طرحه پر مخ وړله. یو تازه تحقیقي ریپورت چې امریکایي لیکوال سیمور هرش چمتو کړی او د سپینې ماڼۍ غبرګونی هم راپارولی وایي چې پاکستان د اسامه بن لادن په ساتلو سره غوښتل طالبان او القاعده د پاکستان له ګټو سره سم پر مخ لاړ شي. د دغه ریپورت پر اساس واشنگتن د پاکستان د هغه وخت د استخباراتو رئیس شجاع پاچا ته ډاډ ورکړی و چې له افغانستان نه د امریکایي ځواکونو په وتلو سره پاکستان کولی شي چې په افغانستان کې په آزاد لاس مداخله وکړي. امریکایي چارواکو هرش سویری چې په واشنگتن کې د لیون پنیټا او شجاع پاچا په ناسته کې د سی آی ای یو جګپوړي چارواکي نوموړي ته وویل چې آیا تاسې د القاعده جاسوسی؟ پاچا په ځواب کې وویل چې نه، خو اسلام آباد پر بن لادن کنټرول ساتلو ته اړ دی. د امریکا او پاکستان ترمنځ توافق وشو چې بارک اوباما به اعلان وکړي چې د ډي این ای معایناتو پایله ښیي چې اسامه بن لادن د امریکایي ځواکونو د بی پیلوټې الوتکې په برید کې د افغانستان د هندوکش غره په لمن کې وژل شوی. امریکایي چارواکو چې د دغه ماموریت پلان یې جوړاوه شجاع باچا او کیانی ته ډاډ ورکړ چې هیڅکله به د هغوی همکاري افشا نه شي. د سی آی پخوانیو چارواکو هرش ته ویلي چې کیانی او شجاع پاچا له امریکا نه درې غوښتنې درلودې. یو دا چې پاکستانی ځواکونه د بن لادن په وژلو کې دخیل ونه ګڼل شي، دویم واشنگتن له پاکستان سره پوځي او ملکي مرستې جاري وساتي، او دریم دا چې امریکا د پاکستان په قلمرو کې د اوسامه د وژل کېدو څرنګوالی افشا نه کړي. د دغه دوو پاکستانی چارواکو د غوښتنو په ځواب کې اوباما تعهد وکړ چې تریبي ونی به د بن لادن مرګ پټ ساتي او اعلان به کوي چې د القاعده مشر د امریکا د بی پیلوټ الوتکې په بریک کې د افغانستان د هندوکش په لمنو کې وژل شوی. خو د واشنگتن او اسلام آباد دغه ګډه طرحه هغه وخت له ناکامۍ سره مخ شوه چې د عملیاتو پر مهال د امریکا یو بلک هاک الوتکه راپریوته او لمبوی ټوله سیمه په سر واخیسته. یو پاکستانی چارواکی راته ویل چې واشنگتن ته د آی اس آی د رئیس په سفر کې واشنگتن له اسلام آباد سره تعهد وکړ چې له افغانستانه د بهرنیو ځواکونو له وتلو سره هممهال به واشنگتن د افغانستان په کورنیو چارو کې د اسلام آباد لاسوهنې ته لاره خلاصه پرېږدي. له دې وروسته پاکستانی چارواکو پریکړه وکړه چې د بن لادن پر سر معامله د اسلام آباد په ګټه ده او باید له امریکا سره پرې توافق وشي. د چارو شنونکي په افغانستان او پاکستان کې د القاعده حضور د اسلام آباد او واشنگتن ګډه طرحه بولي او وایي چې د اسامه بن لادن په مرګ او ژوند دواړو کې امریکا پاکستان ته امتیازات ورکړل. د شنونکو په باور دا چاره ښیي چې امریکا غواړي افغانستان یو ځل بیا پاکستان ته وسپاري. ډیر په مسؤون ځای کې او په امن ځای کې اوسېدل او د دې بېلګه په پاکستان په اټاباد کې د دوه وژنې ډیر په صراحت باندې دا ثابته کړله. دوی چې د شاته څه خبرې درلودلې اوس په اصطلاح باندې افشا کېږي. دا د افغانستان خلکو او زه فکر کوم ډیر په وضاحت باندې په هماغه وخت کې واضح معلومې وي. تقریبا د یو کال نه هغوی سره جاسوسي کوله. دا هو واضح خبره ده چې دوی دا پروګرام سره شریک کړی وو. سیمور هرش وایي چې د بن لادن له وژنې د اوباما هدف تر ډیره دا و چې د 2012 کال په ټاکنو کې ځان قهرمان وښیي، خو د هغه وخت د دفاع وزیر رابرت ګیټس د اوباما له دې طرحې راضي نه و چې د بن لادن په وژلو پاکستان خوشاله او افغانستان پرې بدنامه کړي. افغان ځواکونو د نامعلومو دلایلو له امله د غزنی ناوه ولسوالۍ پریښي او ښایي دغه ولسوالۍ بیرته د طالبانو لاس ته ورشي. د غزنی دولتي شورا غړي له کابل نیوز سره په خبرو کې وایي افغان امنیتي ځواکونو ناوه ولسوالۍ په لوړ لګښت او ډیرو تلفاتو له وسلوال مخالفینو ونیوله، خو اوس امنیتي ځواکونه بیرته له یادې ولسوالۍ وتلي او طالبانو هم د دغه ولسوالۍ د بیا نیولو هڅې پیل کړي دي. دغه استازي اندېښنه ښیي چې د امنیتي ځواکونو لخوا د یادې ولسوالۍ پرېښودل کېدای شي د یو دېرش تنو مسافرو د خلاصون له معاملې سره بې تړاو نه وي، خو د غزنی سرپرست والی د وکیلانو دغه څرګندونې ردوي.
د 900 مسافرو د خوشی کېدو په بدل کې د ډیر شوتنو ماشومانو او ښځو د خلاصون له راپورټونو وروسته چې اوزبک او چچین جنګیالي هم پکې دي ویل کې وسلوالو جنګیالیو د غزنی له ناوې ولسوالۍ نه د افغان ځواکونو د وتلو غوښتنه هم کړې ده. د غزنی ولایتي شورا غړي وایي امنیتي ځواکونه په مجموعي ډول له ناوې ولسوالۍ نه وتلي او ښایي ډېر ژر وسلوال طالبان بیرته دغه ولسوالي ونیسي. پرون ورځ بیرته ناوې له ولسوالۍ نه اردوی ملي حرکت کړی ده. د غزنی په خوا او د ناوې ولسوالۍ بیرته طالبانو په مخ خلاصه کړې ده. د موږ نگرانی له دې ده دغه مصارف چې دولت وکړو او دغه تلفات چې دولت ولیدو دا څه په خاطر دي؟ ټول پرسنل له ناوې نه راوایست، ناوې بیرته خالي که ناوه په ضد یوه ورځ کې بیرته طالبان مکمله نیسي او کوم خلک چې له حکومت سره ملګري کړي یا د هغو سره طرفداري کړي هغه خلک یې ټول یوه طالب ته پرېږو او هغه یې په مشکل اخته کړو. نو موږ د مرکزي حکومت نه جدي غوښتنه کوو چې ناوې ته دې بیرته پرسنل ولیږي. د غزني د ولایتي شورا غړي وایي چې دغه بیړنۍ پرېکړه د 900 مسافرو له تبادلې وروسته شوې او ښایي د یو دېرش تنو مسافرو د خلاصون پر سر د معاملې یوه برخه وي. برداشت ما ای است که شاید در همین تبادله 31 نفری که بحث بود و چند نفری که از گویا گفته میشه به یک تبعی تاجیکستان هستن تبادله صورت گرفته، گویا در اینجا کدام گپ هست در پشت پرده که شاید در آینده نزدیکی گپ هم برملا شوه، چون ما از اکثر جا میشنویم که فیصله شورای امنیت بوده تا مسئولین محلی در غزنی مثل قماندان لوا، قماندان امنیه و سایر مسئولین دیگه از این موضوع به جریان دقیقش نبودن. در استازی اندیکنه خیلی که حکومت یاد موضوع تا پاملرنه و نکری و اسلوال جنگیالی به در افغان امنیتی جواکون در ملاتر پسازا که لعام و خلقو غچ وخلی. در غزنی در ولایتی شورا رئیس او غری وای چی در نونه سوتن و مسافر و در تبادلی پر معامله که نیجده درستنه چی در ازبک او چی چین جنگیالی و خزی او ماشومان هم پکی و تبادله شوی او که دیشی دول استر نور مسافر هم دیوی ور تا تبادلی پر بدل که خوشی شی. صرفاً 4 نفر زن و 22 طفل که مربوط به مخالفین بوده که اونام اسیر شده بوده اونا آزاد شدن. تبادله صورت گرفته، به صراحت میگم تبادله صورت گرفته. از طفل از حدودی که از 10 بالا میشه از 30 تجاوز نمیکنه. خود غزنی سرپرست ولی د وکیلانو دغه څرګندونې ردوي او وایي حکومت د نظامی عملیاتو په برخه کې خپل پلانونه لري چې نشي کولی له هر چا سره شریک کړي. فابریکین کلو تخرات کلو تقریبا سل تنه اضافه مواد منفجره مچودل، دو سواران نفر دیده اضافه مرسو پاکستانیان پکی مرسو دو نیم سو میانی نفرار که چیز مزار پاکی سور انتجار وار کول سو ملت شورا عملیاتو دو سنور کمت کن پرگرامو نمیدی پریده چه ما پر پرگرام عملی که دیت خبر نیچه من سو پرگرام نرگاری دیت سنکیس اگر پرگرام نمون سر دا پدی سر سایی دا فیمی شیریک والی. لناوی ولسوالی نه د افغان امنیتی ځواکونو وتلو راپورټونه په داسې حال کې دي چې ویل کېږي دغه ولسوالی د افغان او پاکستانی طالبانو ترمنځ د وصل سیمه ده او د جنګیالیو ډیری بریدونه او عملیات هم له همدې ولسوالۍ طرحه کېږي. د ملي شورا غړي وایي تر څو چې پاکستان د افغانستان په اړه خپل سیاست بدل نه کړي اوسنۍ راشه درشه ګټه نه کوي. د ملي شورا د غړو په باور پاکستان په افغانستان کې یو کمزوری حکومت په خپله ګټه بولي او افغانستان ته د پاکستاني چارواکو سفرونه یو اړخیز او یوازې د دوی په ګټه دي. اخوا د ملي شورا یو شمیر نور غړي په دې نظر دي چې د ګډو ژمنو په لړ کې افغانستان له پاکستان سره په خپلو ژمنو عمل کړی خو اوس کابل د پاکستان عملي ګامونو ته انتظار باسي. پخوانی ولسمشر کرزی د خپل 14 کلنې واکمنۍ پر مهال پاکستان ته یو ویش سفرونه وکړل او د دغه هیواد لوړ رتبه پوځي او ملکی چارواکي هم په ګڼو سفرونو کابل ته راغلل. خو د دغو سفرونو په نتیجه کې د افغانستان په اړه د پاکستان په دریس کې مثبت تغییر رانغی. اوس ولسمشر غنی غواړي له دغه هیواد سره د پخوانی حکومت خلاف متفاوتې اړیکې رامنځته کړي او په همدې هدف تر واکمنېدو وروسته یو ځل ولسمشر غنی پاکستان ته تللی او د سو ګڼو لوړ پوړو پوځي پلاو تر څنګ په لومړي ځل د پاکستان لومړی وزیر نواز شریف کابل ته راځي. د ملي شورا یو شمیر غړي وایي تر هغو چې د افغانستان په اړه د پاکستان په سیاست کې تغییر رانشي دغه شان سفرونه به یوازې د پاکستان په ګټه وي. دوی وایي د پلاو تګ راتګ یوازې نمایشي دی او پاکستان تل د افغانستان په خلاف دوه مخی سیاست پر مخ وړي. پاکستان زموږ سره صادق نه دی، د اخلاص کې نه دی، د شپږ دېرش کاله چې کومه لوبه کړې ده اوس هم زه د نوي حکومت نه چې په راس کې ډاکټر صاحب اشرف غني دی دا تقاضا کوم چې باید دغه د کرزي
او د پخوا د موږ مشان خبرې تکیب کو او پغا رفتار دائم لاړ شي ځکه چې یو طرف لاس در کوي بل طرف کې پلسونی کې مار د تستی زما په فکر زما په نظر دغه سفرونه چې د موږ دولت کړی دي یا دوی په اپتا کې دوه وره راځي د خپل د یو مقصد لپاره راځي زه فکر کوم دوی به بیا دنیا ته داسې اخکاره کوي چې یعنی موږ د امنیت په راوستو کې کوشش کوو غواړو چې صلح په افغانستان کې راشي یعنی ځان به ډېر مهم ښکاره کوي چې دنیا ته چې موږ ډېر مثبت رول لوبولی شو او تګ راتګ دی او دا لړۍ دوام ورکوو حال دا چې په باطن کې دوی هیڅ نه غواړي چې په افغانستان کې صلح راشي او امنیت په افغانستان کې راشي که چیرې غوښتلې په دې دومره کلونو کې چې زموږ چارواکي تللي دي او د دوی چارواکي راغلي دي تر اوسه پورې کومه مثبته نتیجه نه ده ورکړې په همدې حال کې د مشرانو جرګې اداري پلاوی په افغان حکومت غږ کوي چې د دغه شان سفرونو په ترڅ کې له پاکستاني پلاو سره پرې کنده بحثونه وکړي د مشرانو جرګې ځینې نور غړي بیا په دې نظر دي چې افغان حکومت د پاکستان عملی ګامونو اخیستلو ته انتظار وباسي او د همدې لپاره یې لا وړاندې د پاکستان یو شمېر غوښتنې عملي کړي هم دي تبونی با اینا داره ما سمایت با اینا داشتن متاسفانه پاکستان که دامن خودشون را گرفته و دولت مردای ما واقعیت ها را پیش میز بشوریزی ها بگذارن و اینا را متقاعد بسازن تا دست از مداخله و از حمایت تروریسم بردارن وګوری د پاکستان سره د افغانستان د وابط بدون شک د پخا په پرتله نږدې شوی دی د دواړو طرفینو د خو وعده ورکړل شوی دی او د افغانستان وعده زه فکر کوم تر نن ورځې پورې اجرایی بود هم درلوده یو نمونه د افغانستان او هندستان ترمنځ د اسلحو د قرارداد په تعلیق اچول و او د پاکستان د طرف نه لفظي وعده ډېرې شوي تشریفاتي اعمال ډېر شوي دي اما عملي ګام نه دی اخیستل شوی خو زه باور لرم چې د افغانستان دولت به په دې مورد تر یوه وخته انتظار واوسیږي او د افسلې نه به کار واخلي که چیرې پاکستان صادقانه قدمونه ونخلي بیا نو همغه پخوانی ملا دی او پخوانی تراوی افغان حکومت د سولې په اړه د پاکستان همکاري ته هیله مندې او ولسمشر غنی بار بار ویلي چې له طالبانو سره تر خبرو وړاندې باید افغانستان له پاکستان سره سوله وکړي د ننګرهار د ملي امنیت رئیس وای په دغه ولایت کې د مشانو جرګې د رئیس د ورور له کوره نیول شوی کس بې ګناه دی د ننګرهار سرپرست والی او د دغه ولایت نور امنیتي مسؤولان چې د یادې موضوع د سپیناوي په هدف مشرانو جرګې استجواب کړي ووایي هغه مشکوک کس چې په ننګرهار کې د فضل هادي مسلم یار د ورور له کوره نیول شوی له دوه ورځو څېړنو وروسته ثابته شوه چې بې ګناه دی د ننګرهار ځایي چارواکي د ولسي جرګې د لومړي مرستیا لخوا پر مسلم یار لګېدلې تورونه ردوي او وایي د ولسي جرګې غړي باید له غیر مسؤولانه څرګندونو ډډه وکړي دولسی جرګې مرستیال ظاهر قدیر د مشان جرګې پر رئیس تور لګولی چې ورور په کور کې ځانمرګي ساتي د ولسی جرګې د لومړي مرستیال لخوا د مشرانو جرګې پر رئیس د لګېدلې تور د سپیناوي په هدف مشرانو جرګې د ملي امنیت مرستیال په شمول د ننګرهار سرپرستوالي او امنیتي مسؤولان استجواب کړل د مشرانو جرګې غړي د ننګرهار له ځایي چارواکو او امنیتي مسؤولانو غواړي څو د ولسي جرګې د لومړي مرستیال لخوا د مشرانو جرګې پر رئیس د لګېدلې تور په تړاو وضاحت ورکړي شما لطفا به اساس اظهارات لالی صاحب نماینده قندهار در ولسي جرګه و محترم ظاهر قدیر معاون اول ولسي جرګه که گویا یک تعداد افراد انتحاری از خانه برادر مسلمیار صاحب دستگیر شده ایا شما راجع به گرفتاری انتحاری از خانه برادر مسلمیار صاحب با خبر هستند و یا خیر تاسو داسې اطلاع درکړئ د مسلمیار د ورور په کور کې موږ یا تروریزم نیولی دی یا موږ عملیات کوي د ننګرهار سرپرستوالي پر فضل هادي مسلمیار لګېدلې تورونه بې بنسټه بولي او وایي چې د مسلمیار د ورور له کوره هیڅ ډول مشکوک کس نه دی نیول شوی او داسې اسناد هم په واک کې نه لري په هیڅ ډول باندې ما ته امنیتي ارګانونو چې ما رئیس صاحب د امنیتي ملي یو قمانډان صاحب د امنیتي ناستې ما ته هیڅ دا راپور ګزارش تر اوسه پورې نه دی راکړی چې د مسلمیار صاحب په کور کې یا د مسلمیار صاحب د ورور په کور کې دغه شانتې واقع شوې ده هیڅ نه وه داسې شواهد اسناد یا معلوماتونه موږ په لاس نه دي راغلي چې ګویا د مسلمیار صاحب د ورور یا د ده د کور څخه انتحاریان نیول شوي خود ننګرهار د امنیت رئیس بیا مانی چې د مسلمیار د ورور په کور کې د افغان او امریکایي ځواکونو د عملیاتو په پایله کې یو مشکوک کس نیول شوی و خو وایي چې له دوه ورځو څېړنو وروسته ثابته شوه چې یاد کس بې ګناه و دقیقې معلومات او اطلاعات لاسته راوړي وو چې یو څوک
چې یو نوم له دوی سره هدف او گویا تارګټ و چې گویا په تخریبي فعالیتو کې لاس درلوده. اطلاعات لاسته راوړي و چې دغه شخص د یونس چې د مسلم یار صاحب ورور کېږي گویا د ده په کور کې حضور لري. په احترام د مسلم یار صاحب د کور ته داخل نه سول. پس له یو ساعته داخل سو یو څوک یې له دې کوره ونیوه او له ځان سره یې بوتله. دوه ورځې بعد یې دا سړی بیرته موږ ته تسلیم کړ او ویې ویل چې هغه څوک چې زموږ هدف او تارګټ و دا همغه سړی نه دی. د ننګرهار د ملي امنیت رئیس وایي چې په دې ولایت کې پر انګیزې شینواری د شوې برید او همداراز د کابل بانک مخې ته د شوې چاودنې په تور څلور تنه د ننګرهار د بهسودو پله له سیمې نیول شوي او په دې موضوع پورې هېڅ تړاو نه لري. مشرانو جرګه په داسې وخت کې د ننګرهار سرپرستوالي او د دغه ولایت امنیتي مسؤولان راغواړي چې څو ورځې مخکې د ولسي جرګې لومړي مرستیال د مشرانو جرګې رئیس له ترهګرو په ملاتړ تورن کړ او ویې ویل چې د ننګرهار د ملي امنیت 202 قطې د مسلم یار د ورور له کوره د ځان مرګو بریدګرو سنبالونکی نیولی. د برېښنا شرکت وایي چې زورواکان او یو شمېر دولتي ادارې یو میلیارد افغانۍ پور نه ورکوي. د افغانستان برېښنا شرکت د دغه پوروړو دوسیې لوی څارنوالۍ ته د څېړلو لپاره وسپارلې او خبرداری ورکړ چې که تر لسو ورځو پورې پورونه ورنه کړي له تلویزیونو کمرو سره به د دروازو شاته ورشي. لویه څارنوالۍ د یادو دوسیو د څېړنو ژمنه کوي او ټینګار کوي چې په سرغړوونکو به قانون پلی کړي. د افغانستان برېښنا شرکت بلاخره د هغو دولتي ادارو لیست په ډاګه کړ چې له دغه شرکت نه کابو 270 میلیونه افغانۍ پوروړي دي. برېښنا شرکت د یو شمېر پوروړیو دولتي ادارو لیست په دې ډول خپور کړ. د محبسو لوی ریاست 146 میلیونه افغانۍ، د لوړو زده کړو وزارت 144 میلیونه افغانۍ، د کورنیو چارو وزارت 128 میلیونه افغانۍ، د عامې روغتیا وزارت 95 میلیونه افغانۍ، د مخابراتو وزارت 68 میلیونه افغانۍ، د پوهنې وزارت 45 میلیونه افغانۍ، د هوایي چلند ملکي اداره 15 میلیونه افغانۍ، د کار او ټولنیزو چارو وزارت 24 میلیونه افغانۍ، د هوټلونو د تصدۍ اداره 40 میلیونه افغانۍ، د ماشومانو موسسه 18 میلیونه افغانۍ، د بنایي ریاست 12 میلیونه افغانۍ، د اطلاعات او فرهنګ وزارت 12 میلیونه افغانۍ او د کډوالو چارو وزارت 10 میلیونه افغانۍ پوروړي دي. خو د دولتي بنسټونو ترڅنګ زورواکي هم د برېښنا شرکت 100 میلیونه افغانۍ پوروړي دي چې برېښنا شرکت د دغو پوروړو لیست او دوسیې لویې څارنوالۍ ته وسپارلې. لویې څارنوالۍ هم وایي چې د یادو کسانو په اړه به څېړنه وکړي او له سرغړوونکو به د میلاد پیسې واخلي. اگر فعلا شما مو پول برق را تحویل میکنه شاید مو قیمت باشه که شرکت برېښنا برای شما پیش بینی کرده یا مو اندازه را مصرف کرده. اگر این موضوع سارنوالی تحقیق میکنه و تعقیب میکنه هم تاویلی پول برق است هم جریمه نقدی است و در پالیش میدانید که وقتی که یک موضوع سارنوالی محکمه تعقیب کنه بدون شک مجازات هم در بر می داشته باشه. خواهش لوی سارنوالی افغانستان است تمام اشخاص افرادی است پیش از اینکه ما بالای شما قانون تطبیق کنیم خود شما با قانون سر بانین. ویل کیږي په دغو زورواکو کې ګڼ شمېر دولتي چارواکي هم شته خو برېښنا شرکت د یادو حقیقي کسانو نومونه نه اخلي بلکې د هغو حقوقي کسانو نومونه یې په ډاګه کړل چې میترونه یې په نامه دي. برېښنا شرکت همدارنګه زورواکو ته لس ورځې وخت ورکړ تر څو خپل پورونه ورکړي او وروسته له هغې به د مطبوعاتو له کمرو سره د دوی د دروازو شاته ورشي. به تمام علمي تعداد افراد ده روز وخت میدیم، یعنی ده روز آینده اگر اینا صرفی برق که پول بیت المال است تحویل نمی کنند با جمع اینمی کمرهایتان پشت خانه از اینا میریم و می بینیم که کی است، کی است که پول صرفی برق نمیده و چرا نمیده. برېښنا شرکت وای په 1993 کال کې د خپلو عوایدو لپاره 14 میلیارد افغانۍ هدف ټاکلی و چې سږ کال دغه هدف ته رسیدلی دي. د وی تازه سروې لمخې د مهال په هیواد کې 3 میلیونه کسان په نشئی توکو اخته دي. دغه سروې د امریکا د بهرنیو چارو وزارت له نشئی توکو سره د مبارزې د برخې له لوري د افغانستان په نام نسیمو کې ترسره شوې او وایي چې پر ځوانانو سربیره میرمنې او ماشومان هم په نشئی توکو اخته دي. د دې سروې موندنې ښیي چې د نام نسیمو 10% کسان په نشئی توکو اخته دي او دغو سیمو 14% کسان هم نشیان دي چې د نشئی توکو کرکیله پکې کیږي.
په افغانستان کې د بیکاری، بیوزلۍ او نشئی توکو ته د اسانه لاسرسي له امله کال په کال په نشئی توکو د اخته کسانو شمیر ډیریږي. د امریکا د بهرنیو چارو وزارت له نشئی توکو سره د مبارزې برخې د افغانستان په نام نسیمو کې یوه تازه سروې کړې چې پکې ویل شوي په 2014 کال کې په افغانستان کې په نشئی توکو اخته تر 3 میلیونو کسان دوی ثبت کړي دي. دا د 2012 کال په پرتله په نشئی توکو د اخته کسانو بېساري ډیریدل ښیي. شایان ذکر است که رقم معتادین در سال 2005 در حدود 900 هزار نفر، این تعداد در سال 2009 به 1 میلیون ارتقا یافت و در سال 2012 به 1 میلیون و 600 هزار و در سال 2014 متاسفانه به 3 میلیون استفاده کننده مواد مخدر رسیده که سخت نگران کننده می باشد. یاد سروی خی چې په ځوانانو سربیره ماشومان او میرمنې هم په نشئی توکو اخته دي او دا د اندېښنې وړ خبره ده. د امریکا د بهرنیو چارو وزارت له نشئی توکو سره د مبارزې معینیت معلومات ښیي چې په کلیوالي سیمو سربیره اوس په ښارونو کې هم په نشئی توکو د اخته کسانو شمیر زیات شوی دی. دا سروې ښیي په هغو سیمو کې چې نشئی توکي پکې کرل کېږي 13% کسان په نشئی توکو اخته دي. همدارنګه د ناامنه سیمو 9% کسان نشیان دي چې د ټولو نشیانو 1.5% جوړوي. د کلیوالي سیمو په هرو 9 کسانو کې یو یې په نشئی توکو اخته دی. هاخوا له نشئی توکو سره د مبارزې وزارت وایي دغه سروې د پرمختللې ټکنالوژۍ په مرسته شوې او دقیقه ده. با در نظر داشته این همه دقت می توان گفت که این سروی یک سروی دقیق تر نظر به سروی های سالهای گذشته در کشور به حساب می رود. در دغه سروی د معلوماتو لمخې نشئی توکي دا محل په افغانستان سربیره د نړۍ لپاره په یوې جدي ستونزې اوښتي او نړۍ په ګډه له افغانستان سره مبارزې ته تیاری نیسي. بیا هم خراغلاست. نیپال یو ځل بیا سخت زلزلې ولړزاوه. چارواکي وایي چې زلزلې 1.5 کسان وژلې او 1000 ډېرې ټپیان کړې دي، خو ملګري ملتونه اندېښنه ښیي چې د زلزلې به هم ډېر ورانه کړی وي. امریکا ته د ځینې عرب مشرانو په تللو پسې باراک اوباما د سعودي عربستان له پاچا سره ټلیفوني خبرې وکړې. ولسمشر اوباما د عرب خلیج له مشرانو سره د لیدنې لپاره د سعودي پاچا هم بللی و، خو پاچا سلمان خپل ولیعت واستوه. باراک اوباما له سعودي پاچا سره په ټلیفوني خبرو کې ژمنه کړې چې امریکا به د هر ډول ګواښ پر وړاندې د عربو ملګرتیا کوي. عربان د اټومي پروګرام په سر له ایران سره د شپږو قدرتونو له کېدونکي تړون نه اندېښمن دي او ځینې سرچینې وایي چې ممکن باراک اوباما په سپینه ماڼۍ او کمپ ډیوید کې له عرب چارواکو سره په خبرو کې د ایران د ګواښ د مخنیوي لپاره پر توغندوي ډال هم خبرې وکړې. ګران لیدونکو، د دې ساعت خبرونه پای ته ورسېدل. ملتیا مو مننه. تر بیا مو علامه.